دریشتم سوال دی چې آیا د غیر الله د لپاره نظر منل جایز دي؟ جواب: د غیر الله د لپاره نظر منل جایز نه دي. نظر به صرف او صرف د الله سبحانه و تعالی د لپاره منی. نظر ویل کېږي په ځان باندې یو کار لازمول او واجب کول. مثلا ته داسې وې که زما دا کار وشي نو زه به د الله د لپاره روژه نیسمه، یا زه به صدقه ورکومه، یا زه به پلانکې کار کومه، نو دې ته نظر ویل کېږي. پښتو کې ورته منښت ویل کېږي. یو شی په ځان باندې منل، په ځان لازمول، نو دا به صرف او صرف د الله د لپاره کې، او د ګناه په کارونو کې به هم نه کې، د نیکۍ په کارونو کې به کې، او خاص د الله د لپاره به کېږي. د غیر الله د لپاره نظر منل جایز نه دي. قرآن مجید کې الله سبحانه و تعالی په سوره ال عمران کې فرمایي، الله سبحانه و تعالی د عمران علیه السلام د بیبي دغه نظر را نقل کړی دی. هغه فرمایي: رب انی نظرت لك ما فی بطنی، ای ربا زه نظر منم، زه منښت کوم ما د هغه څه فی بطنی چې زما په خېټه کې دی، د هغه اولاد په باره کې دا نظر کوم د تا لپاره چې محررا دا به آزاد وي. نو دلته د عمران علیه السلام بیبي نظر د الله د لپاره منلې، نو ته کوم نظر منی صرف او صرف د الله د لپاره به منی. نو د الله نه ما سوا د بل چا د لپاره نظر منل دا جایز نه دي. حدیث کې راځي، امام بخاری رحمه الله په صحیح بخاری کې حدیث راوړی دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي: من نظر ان یطیع الله، که څوک دا نظر ومني چې زه به د الله اطاعت کوم، د نیکۍ کار به کوم، مثال په تور باندې مونځ به کوم، صدقه به ورکوم، دغه شانتې روژه به نیسمه، د نیکۍ د کار نظر یې ومنل، نو فلیطیعه، نو هغه د خپل نظر پوره کړي او د الله اطاعت دې وکړي، د الله طاعت دې وکړي، د هغه بندګي دې وکړي پکې. او که چا داسې نظر ومنل، ومن نظر ان یعصیه، چې دا به د الله نافرماني کوي، مثال په تور باندې که زما دا کار وشو نو زه به داسې کومه چې ډمان راولم، یا زه به شراب څکمه، یا زه به دا کار کوم، د ګناه د کار نظر یې ومنل، نو فلا یعصیه، د الله رسول فرمایي بیا دې دا نظر نه پوره کوي، د الله نافرماني دې نه کوي، نظر به د نیکو په کار کې مني، د نیکۍ کار به یادې چې هغه به کوم، او چې کله دې په ځان ومنل نو بیا به پوره کوي، او صرف او صرف د الله سبحانه و تعالی د لپاره به مني.